تمہارا پخدان کیا سامنی چدادو کا تبوی ہے سرا جوڑے کو اے وہ غریبون جگہ سے لوچتی رزین نیمی فکالی تاکسی خدایی خرسائی ہونا آو آمیز نا حق دا کتانوان پو ملوڑ دی دا کتانوان یہ یہ ہو دکھے یہ ہو دا کتانوان دا دکھے نا آمیز نا دا پاکی پاکمات تادرے کو آخری سے دا پاتا ہوں لگے دلاش امیش پر سنختیوں نے بندے پتا غنڈے سنختیوں نے بندے دیڑا ہو خطی سنگے السلام علیکم عزیز ارشاد تاسو ګوریه انصاف نیوز دا یو کله دا په خیل مخشل چې تیم دی دغه ډیره چې تیم دا یو ټرک چې تیم دا مکمل دی دغه ټرک چې تیم دا هغه بن شو دا ورک شو دا یو کله چې تیم دا په دغه ډیر غریب حالت چې څه کا شرفتی وړي په دغه اوتای چې دی دا وړي دا دا کا تیم مشرون دی تیم حالت دی دا کا دی غریب حالت مې د سره لغړی ته سم کمال په خبره پی کو مې پیردل خیل کوم دا د پیردل خیل مشرون دی غریب حالت او غونډه میاشت د دېړې یغښه مثال لکه ستړي شل میلې ته لوړل سنټرې ته لوړل او کوشش یې کوو چې دېړه ورته میلاو شي خو دغه کسانه یو کاستا دېړه نه دوی میلاو شوي اس اخري شه دا پته ولګېدله چې امیش په شناختیونه بوندې په دا غونډې شناختیونه بوندې دېړه وخت کې شوي اس دا خو یوه د خیرونتیې خبره ده ځکه چې دا خو چېرې سیاسي ګیم د مشتره شوه ده اے زکا چھ لوڑ گاڑا دا تقریبا دے میز ارکس ہوا دا لوڑ گاڑا دیڑا او میز اقبل چکی میں محکمے دی ڈی پی او صاحب دا ڈی سی صاحب دا وزیر اللہ صاحب دا نیاز نیرا سیما دے دغے انتظامیہ دو دغے تا درخواست کائی چھ پمیر پا یقدو پدا غریبات پوندے پدا رمضان شے پمیر پوندے دا مثال غاو رکو اے پدا لا سے ورے دے شننن نا زکا چھ اس پو نیرا دا 25-28 تاریخ رسا بے نیرا دا پیکج ختمے دیا امیر غونډا میاشت تریشلی امیر ستا دیڑا نتو ملاو شوی ہے او کچیرے بے دغے با وجودا میشتا نسلا ملاو بے کلا دا سے کدائشی چھ میشت راک در اولائی و مثال خپل خاک پہ خپل ہونا وخلی او بے پدا بوندے میز نا حکومات گیلا نکائی او بل یہ دا در خواسمہ دا چھ میشت را چاہ دا سے کری دی دغے پاتا دا میشتا اولا گی دی چھ دا سڑائی میشتا سوشی چھ دغے سڑی دا میشت خاک اوڑا دا او میشتا لیدا زیوتائی کرا دا کسان دی غنما مخشل شا میروات لا قومی گوشا سانتا گوشا میں سراکتا گوشا میں زوئی دا دختا میشتا کلی تا دا حاکر تلا آو آمیز نا حاک دا کتانیان پو ملوار دی دا کتانیان یا یو دیگه یو دا کتانیان دا دیگه نا آمیز نا دا پا دا اتمات تا درے کو کرمو دا پخدای کیا سامی چه دادو کاوی تا بوئی ہے سرا جورے کو اے وہ غریبون جگہ سے لوچتی رزین نیمی فکالی تا کسی خدایی خرسائی ہونا دادا میشتا زر در جواب سی میشتا را چسے گرفتا کائی موبیل امبار 0333-9799-789 آخری خبرہ ادرے اورے زر شمیر مثال دا خپل خاک غوڑی وہ چھے بے میشتا نشی ملاو بے میشتا کی مادا سے قدام ہو خست چھے ٹراک میں رو بست وہ مثال دا دوی مکلی تا تقسیم کھے بے پدا شمیر غلاتا نہیں